اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ امید لرم چھتا صبح ٹول ٹھیک ٹاک او پا خیریت سرائیے نن زخپل دکان تا راغلیم جنید کلر پرنٹر ماوی چھ دا خپل دکان ہم تاسو سرا شیئر کم جنید کلر پرنٹر دوی سرا ہر قسم پرنٹر موجود وی دا ریپیرنگ کار ہوم ڈیر پر تسلی بخش سرا کوی تاسو چھ ہر کلا دی دکان تراشے نو دا جنید نبا خپا اس کلم نزے تاسو سرا با ڈیر پا اخلاق او ڈیر پا مینا ملاوی گی او ستاسو با خود تسلی کوی دا دکان پا کینٹ پلازا کی دی شاپ نمبر 12 مال روڈ مردان کستاسو یا ستاسو دا بچو یا ستاسو دا دوستانو پرنٹر پکاروی یا ریپیرنگ پکاری کول غواڑے نو ہم نن دی دکان تراشے دا دکان یاد ساتے جنید کلر پرنٹر جنید کلر پرنٹر شکریہ ڈیرا مننا تو سنا ما جنید جنید دا تو چې دا دکان ستا په نام دی او ځم په نوم باندې جنید کلر پرنٹرز په نوم خجی اوس راته دا وایا چې ستا په دکان کې دا پرنٹر نه علاوه نور څه دي او کوم پرنٹر دی سره موږ سره هو انک جیٹ پرنٹر کې لیزر پرنٹر کې دی یا تھرمل پرنٹر کې موږ سره پرنٹرو قسمونه مختلف دي و سره بیا ایسیسریز هم دي کم چې انک تیر پرنٹر یا پیپر وغیرہ دي دا غي نور چې کم ایسیسریز دي کنه جی اسٹیپلر یا اسٹیشنری چکم سامان دیا ٹول موسم ملے گا پوٹو اسٹیٹ چکم سامان دیا گا ٹول ملے گی پوٹو اسٹیٹ کی چکم کوٹنگ وغیرہ ایلیمینیٹر اور سیلر وغیرہ تھا ٹول سیزن ملے گی
د دې پرنټر خو په مردان کې ډېر دوکانونه دي کنه جی. نو تاسو لکه گا کرای شي نغی سره رعایت کوئ کنه؟ نو رعایت هم کوو. بل د رعایت نه مخکې چې کوم مونږ پرنټرز خرڅو هغه داسې پرنټرز مونږ ورکوو چې لکه لوکل استعمال هم نه 100% داسې چې اوکې چې څه مسلې پکې نه. مونږ سره بیا مختلف پرنټرز دي کنه جی. مارکیټ کې خو چې کوم دوکاندار دي هغوی سره پلیزر پرنټر یا ترمل پرنټر کې دي چې مونږ سره نومې پرنټر دی ایپسن پرنټر شو کلر پرنټرز دي مونږ سره بیا ترمل پرنٹر شو لیزر شو ٹول مونگ سر پرنٹر ور کوانٹٹی چی کمرہ مونگ سر ور ایٹیم چتا کوانٹٹی مچتا پہ ہول سیل بانے مونگ دلتا مارکیٹ کی کسان لور کو ہول سیل بانے امتاس ور کوے او ریفیرنگ کار امتاس ور کوے جی دا ہول سیل کارم کو چھو سو دکانداران نو گواڑی غیلے بیا ہول سیل ایٹ پانے ور کو دا سی پرچونم ریگولر کسٹمر دی زمو او نور سامان اسے سری سٹونر وغیرہ دام ور کو کسٹمر لیلتا پہ ہول سیل ور کو پرچون او دا ریپیر چسے کس مکار ایپسن شو کلر پرنٹر شو او لیزر پرنٹر شو ٹول چسے کس ما ریپیر کار دے بورڈ چینج کو لیا نور سے مسئلہ ایسی رائش نو آگا ٹول کار دلتا مونکو دا ریپیرنگ تاسو لسوک کی دا تاسو کوئی کنے تاسو کاش دی بل ریپیرنگ زم کو ما دلتا ما سر کاشپ دا می الگ تے دیم کاشپ ما مونک سر کئی نو بس ریپیرنگ دا کار کو ٹونر ریپیلنگ مونگا کو اسے کس ما ٹونر ریپیلی آگا مونگا کو بھی ٹھیک شو جی ڈیرا میرا السلام علیکم وعلیکم السلام استاو سنا مالا کاشف جی کاشف جی دار تو ہے جی چی دا ریپیرنگ کار تاسو کوي او جی دلته ریپیر کار مو زم کوم او زم استاد دی جنید اغم کوي او جی دین علاوه علی دی مون سره اغم کوي زیات تر لکه زو جنید کو کنه جی علی زیات تر نه کنه د دې دا دغه چې کم نه دا کم دی تا د دې ټریننګ کړی ما جی لمبی میں چکم دے رہا مائکرو کیئر کے کر دے اور آئینہ پاس آئل تو میں لگ کر دے ڈیر میں دل تک کر دے کہنا جنید بھائی سر نو دین رات ڈیر عرصہ ہو لی کہنا جنید ستا استاز دے آو جی آو رور میں دے استاز میں دے آو جی ڈیر میرا بانی شکریہ